د شریعت غږ راډیو درنو او قدرمنو اوریدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په دې هیله یم چې ټول به روغ و جوړ اوسئ. همدا شیبه ستاسې د خپلې خوښې ستورو مزل خپرونه پیل شوه. د نن خپرونې کوربه مو بیا هم د تل په څېر زه عمران الدین نیکمل یم. درنو او قدرمنو اوریدونکو، نن درته د ستور مزل په خپرونه کې د سلطان نورالدین محمودزنګي د داستان یا ناول 940مه برخه دراوړم. خو وړاندې له دې چې د 940مې برخې د نشر ورپرانیزم، لومړی ورځمه د تېرې 48مې برخې وروستۍ جملې دراوړم چې تېره برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. خو یوه هیله له تاسې هم لرم چې دا خپرونه راسره هم د نورو خپرونو په څېر تر پایه پورې واورئ. تاسې د سلطان نورالدین محمودزنګي د داستان یا ناول په تېره 48مه برخه کې اورېدلي وو چې په دې وخت کې ملک شادر د اعظمي د صدارت د مقام د ترلاسه کولو سمدستي وروسته د خپل قدم د ټینګښت لپاره کار پیل کړ. د هغه شاوخوا ته هماغه پخواني وزیران او امیران ولاړو. دوی ټول هماغه کسانو چې د ملک شادر په دوران کې د غوړمالي کوله. خو کله چې هغه وتښتېد نو د هغه نه یې سترګې یوې خواته کړې او د نوي صدراعظم دورغام سره همکاري پیل کړه. خو اوس چې دورغام وژل شوی نو دې بې غیرته کسانو یو ځل بیا د ملک شادر خوا ونیوله. دغسې وزیرانو او امیرانو ته ابن الوقت یا منافق ویل کیږي. ملک شادر یو ځل بیا د برقي امراو سردار وټاکل شو. خلیفه عازد ورته په هماغه لومړۍ ورځ د مبارکۍ سره یو ځای د خلافت حریم ته ورنوتلو بلنه ورکړې وه، تر څو په اړیکو کې د نوښت رسم ادا کړل شي. دلته د صلاح الدین او عامر ترمنځ ډېره دوستي پیل شوې وه. عامر چې صلاح الدین ایوبي ومود نو د خپل ملګري قاسم الحسین څخه توجه کمه کړه. قاسم الحسین هم د خپلو پخوانیو خدماتو له مخې د ملک شادر نه لږ څه جاګیر ترلاسه کړی و او هماغه لوري ته ورغلی و. د صلاح الدین لپاره هم د عامر سره دوستي یو غنیمت و. عامر هم د هغه عمره او مذهب ځوان و، تر څنګ یې هغه د ملک شادر اوخی و او صلاح الدین د هماغه لومړۍ ورځې څخه د ملک شادر په کړنو باندې خوشحاله نه و. هغه ته هم داسې یو کس ته اړتیا وه چې د ملک شادر د کورنۍ د پخوانیو کړنو څخه یې خبرې کړي. صلاح الدین ته په امیر کې څه نور ښېګړې هم تر سترګو شوې وي او د هماغې له مخې به صلاح الدین د امیر ډېر درنښت کاوه. د صلاح الدین او امیر ترمنځ اړیکې دومره رانږدې شولې چې امیر په خپلو ذاتي معاملاتو کې هم صلاح الدین خپل رازدار وګرځاوه. هغه خپل او د زرتاج ترمنځ د اړیکو څخه هم صلاح الدین خبر کړ او صلاح الدین ته یې دا خبره هم کړې وه چې په راتلونکي میاشت کې د زرتاج سره واده دی. د یوې اونۍ په ځای 2 اونۍ تېرې شوې. یو ورځ صلاح الدین ورته په ډېر مؤدبه توګه د خپل وړتیاو په اړه وویل. صلاح الدین ترې په خندا دا پوښتنه وکړه: عامره، ستا د خوشحالۍ ګل به څه وخت غوړېږي؟ عامر د دې پوښتنې نه غمجن شوی و. صلاح الدین هم خفه شو. سم د لاسه یې ورته په نرمۍ سره وویل: عامره، زه افسوس کوم چې زما پوښتنې ته غمجن کړې. په یقیني توګه به داسې کومه خبره وي چې ته یې ما ته ویل نه غواړې، خو زه در باندې فشار نه راوړم. خو دا ضروري ګڼم چې که زه په دې اړه له تا سره کومه مرسته کولی شم نو خوشحاله به شم. د صلاح الدین په دې مخلصانه تسلۍ سره د عامر د سترګو نه اوښکې روانې شوې. شامي سرداره، زما تقدیر خراب دی. ما د خپل ورور جان سره د اوسېدو له مخې خپل مستقبل خراب کړی دی. زما خور ما ته د ډېر پخوا نه د زرتاج رشته غوښتې وه او ملک شادر ورور هم دغه خبره منلې وه. خو کله چې هغه د لومړي ځل لپاره صدراعظم وټاکل شو نو هغه زموږ څخه سترګې وګرځولې، ان تر دې چې خپله ښځه او دواړه لورګانې هم دلته دارالوزارت ته راونه بللې. ما دوی ټول د سعید نه قاهرې ته راوستل. نو حکم وکړل شو چې حالات خراب دي او مونږ د یو امیر سید السعاده کور ته ولېږل شو او هملته تم شو. بیا د ورور جان کیسه خرابه شوه او هغه د دورغام د ویرې دمشق ته ولاړ. خو موږ په مصیبت کې راتاو شو. خور مې او کوچنیانې بیرته سعید ته ولاړل او هلته یې په ډېر مصیبت او زغم کې شپې ورځې تېرې کړې.
اوس یو ځل بیا زموږ ورځې راغلی دي، یو ځل بیا موږ ټول را یوځای شوي یو، نو اوس د ورور جان دماغ ګرځېدلی دي. درنو اوریدونکو، تاسې واورېدل چې تېره اته څلوېښتمه برخه په کومو جملو او کومو کلماتو پای ته رسېدلې وه. 9 برخې ته له دې جملې څخه دوام ورکوو. صلاح الدین د عامر په دې غمژن داستان باندې افسوس وکړ او ترې ویې پوښتل اوس د ورور جان څه وایي؟ عامر په غمناکه توګه وویل اصلي خبره معلومه نه ده چې هغه څه غواړي، او که نه ورور جان تل پاکه خبره کوي، خو د یوې لارې مې معلومه کړې ده چې ورور جان مې نه غواړي زرتاجه له ما سره واده کړي. صلاح الدین ترې په افسوس سره وپوښتل ښه، آخر یو دلیل خو به لري چې ولې اراده بدله کړې ده؟ عامر په بېوسۍ سره وویل دا خبره هم پاکه نه ده، کیدای شي چې هغه کوم برقیه امیر سره زرتاجه واده کول وغواړي. صلاح الدین ورته وویل عامره، په داسې خبرو کې په شاید باندې باور نشي کېدی. ته باید دا معلومه کړي چې ستا په دې شک کې څومره ریښتینولي شته دی. په دې لړ کې که ستا خور له تا سره ډېره مرسته کولی شي. عامر ساه واخیسته او بیا یې وویل همدا خبره راته خو خور مې کړې ده. هغې ته یې یوې وینځې ویلي دي، هغه وینځه د نارینهو تر منځ تګ راتګ کوي او هغې د یو غلام څخه اورېدلې ده. صلاح الدین ورته وخندل وروره، ستا دا انکشاف سلسله په سلسله را روان دی، په دې خاطر پر یقین نشي کېدی. انتظار وکړه او ومینه چې د غیب د پردو نه څه را برسېره کېږي. په هر صورت زما همدردي له تا سره همیش لپاره ده، ته ماته د هر جایز تعاون لپاره غږ کولی شي. عامر د صلاح الدین په دې خبره پوه نه شو او ویې ویل شامي سرداره، ستا په خبر زه پوره پوه نه شوم. تعاون خو په خلاصه توګه کېږي او هیڅ ډول شرط پکې نه ایښودل کېږي. صلاح الدین ورته وویل دا داسې وګڼه لکه ته یا ستا کوم ملګری داسې وانګري چې په قاهره کې ژوند تر ګواښ لاندې وي، نو زه یې په خپله پناه کې واخلم او فستاس ته یې ولېږم. دا زما جایز تعاون دی. عامر ورته سمدلاسه وویل که زه ووایم چې زما د دوست زرتاج ژوند تر ګواښ لاندې دی، نو آیا ته یې فستاس ته استولی شي؟ صلاح الدین ورته په ډېر باور سره وویل انشاء الله زه به خپله وعده پوره کوم. عامر ترې وپوښتل خیا اوس راته دا ووایه چې د ناجایز تعاون څخه ستا مقصد څه ډول تعاون دی؟ بلې درنو اوریدونکو، صلاح الدین یې د پوښتنې څرګندونه داسې وکړه که چیرې خدای دې نه کړي ته زرتاج راوتښتوي او زما خواته راشي او رانه وغواړي چې زه ستاسو دواړه فوزي پهره کې فستاس ته ولېږم، نو داسې به هېڅکله هم ونه کړم. همدا یو ناروا مرسته ده چې عمل پرې نشي کېدلی. دې وچه اختطاف که څه هم هغه خپله محبوبه هم وي، د اسلام له نظره ناروا او ستره ګناه ده او په اخلاقی توګه ستر جرم دی. عامر ورته په ډاډ سره وویل صحیح ده، زه پرې پوه شوم، د داسې اخلاقی جرم په اړه به هېڅکله هم قدم پورته نه کړم، او که چیرې مجبور کړل شم او داسې قدم مې واخیست، نو زه به ستا خواته د دې جرم د داغ سره یو ځای را نشم. د ملک شادر په ذهن کې هم عجیبه خبرې ننوتلې وې. تر هغې چې هغه په مصیبت کې و نو دماغ یې صحیح وي، خو کله چې ورته اسانتیاوې او سهولتونه ترلاسه کېږي نو بیا یې دماغ بلې لوري ته اوړي. اوس ورته د صدارت زمۍ منصب ترلاسه شوی و. د مصر دغه منصب په اصل کې د دې هېواد پادشاهي ده.
فاطمه خلیفه هسې په نوم ناستو. ټول کاروبار د همدې په لاسو کې و، خو شاید هغه د خپل فطرت له مخې مجبور و. د دومره مصیبتونو د تیرولو وروسته بیا هم عقل سر ته نه راغلی. په دارالوزارت کې د کېناستلو سره عقل له لاسه ورکړ او د هغې وخت د زمانې فرعون ترې جوړ شوی و. شاوخوا یې پخواني دوستان او دښمنان راټول شوي وو. هلته څه وفادار امیران هم وو، خو چراغ د نور په لاسو کې بلیده او همغوی ده ته غلطې مشورې ورکولې او د تباهۍ په لورې روان کړی وو. د هغه میرمن، کوچنیان او زرتاج ټول دارالوزارت ته د هغه سره یو ځای راغلي وو. خو کیدای شي دا د دارالوزارت په دهلیزونو کې د غلامانو او ویندو ځای په ځای سلامونه وو چې د هغه دماغ ورخراب کړي وو. هغه خپله میرمنه او دواړه کوچنیان بالکل له یاده ویستلي وو. ټوله ورځ به د امراو سره ناست وو. د شپې به دومره ناوخته کور ته رانوته چې کوچنیان به یې په انتظار کې ویده شوي وو. غریبې میرمنې او یا به زرتاج دروازې سره د ده د راتګ لپاره سترګې خښ کړې وې. ملک شادر به چې د هغې مخ ته وکتل نو یو ځل یې هم خپلې میرمنې ته صحیح په درواغو تسلي ورنه کړه. سهار به ناوخته راجګېده او د کور د غړو سره به د خبرو پرته بیرون ته مخه کوله. میرمنې یې ورته یو دوه درې ځلې د زرتاج او امیر په اړه هم یادونه کړې وه، خو ملک شادر میرمنې ته په غوسه شوی و او ورته یې ویلي و چې د څه بیړه ده، زرتاج خو زړیږي نه، اوس به هغه څه خبره کوي او څه به وایي. خو زرتاج په رښتیا هم نوره د زړښت په لور روانه وه. عمر یې 40 کاله شوی و او په دې خوشحالۍ کې ژوند تیره و چې یو ورځ به د امیر سره واده وکړل شي. خو ملک شادر په خپله هیڅکله هم د دې یادونه ونه کړه او که چیرې میرمنې به یې ورته کله یاده کړه نو سمدستي به یې سخت ځواب ترلاسه کوه او همیش لپاره به یې ورته په خپل ځواب کې داسې ویل: څه بیړه لرې زرتاجه، خو څه زړیږي نه؟ هو بلې درنو اوریدونکو، بیا هغه ورځ خو یو بل شان ته وکړه چې ملک شادر حکم وکړ امیر ته ووایاست چې د صلاح الدین سره ناسته پاسته زموږ د زغم وړه نه ده. میرمنې واورېدل او چوپ شوه. بالاخره یې امیر ته وویل. هغه بیچاره هم خاموشه شو. امیر خو د ملک شادر په حکم پوره عمل ونه کړ، خو د صلاح الدین سره یې تګ راتګ کم کړ. هغه ډیر ژر د دې حکم په علت وپوهېده. څو ورځې وروسته معلومه شوه چې ملک شادر چې په کومو شرایطو د دمشق د سلطان معظم نه عسکري مرسته غوښتې وه د هغې وعدې نه ګرځېدلی دی او غوښتلې چې شامي سردار د دې ځایه وکاږي. امیر یو پوه ځوان نو هغه محسوس کړه چې ملک شادر چې کوم قدم اخیستی دی د هغې څخه به شیرکو ته کوم زیان ورسیږي او یا نه خو په دارالوزارت کې پروت صلاح الدین او د هغه 50 کسانو ملګرو ته ضرور زیان ورسېدلی شي. د اوخیتوب مسله یو اړخته ده، خو په اصل کې اوس امیر لپاره د دوستۍ اړخ ډیر مهم و. په دې خاطر د دې تازه حالاتو نه د صلاح الدین خبرول اړین وګڼل. امیر سا اخیستی راغلی و. په دې وخت کې هم आवाज لړزېده. وی ویل: شامي سردار، زه د یوې ضروري خبرې د خبر درکولو لپاره راغلی یم. صلاح الدین ورته په ډاډ سره وویل: امیره ته کښېنه، ساه دې سم کړه، بیا خبره وکړه. امیر د ساه د ارامېدو په ځای سم د لاسه ویل: شامي سرداره، اجازه راکړه، ډیره ضروري خبره ده، ترڅو تاسو ته یې ووایم. د صلاح الدین په خبرو یې هیڅ سکون پیدا نه شو. ورته یې وویل: ښه، ته ډیر ناکراره یې، ووایه څه راته ویل غواړې؟ شامي سرداره، صدراعظم زما خپلوان دی، خو هغه ضد کولو ته تیار شوی دی. زه غواړم تا د هماغه خطر څخه خبر کړم. صدراعظم او د هغه امراو پریکړه کړې ده چې هغوی به د هغې ژبنۍ ژمنې یو شرط هم پوره نه کړي او چې د هغه او د سلطان نوردین زنګي ترمنځ شوی دی.
خو بلې درنو اوریدونکو امیر د دې خبرې وروسته د صلاح الدین په لور وکتل. کیدای شي چې هغه د خپلې خبرې په اړه د صلاح الدین عکس العمل کتلو ته خو هغه ډیر ناهیله شوی و، ځکه د صلاح الدین څیره هماغسې روښانه وه. یوازې همدومره یې محسوس کړه چې صلاح الدین په څه فکر کې ډوب شوی دی. صلاح الدین ورته په ډیر مدبرانه توګه وویل: عامره، له تا نه مننه، خو داسې ایمان ګیره چې زه او یا زما شامي سپه سالار د ملک شادر د کړنو څخه غافله یو. زموږ سپه سالار ته د ملک شادر په نیت باندې هماغه وخت هم شک کېده، کوم وخت چې هغه وویل چې که چیرې شامي لښکر کلا ته ورننوځي نو په ولس کې به بدګماني را پیدا شي. حال دا چې په عوامي تړون کې یوازې دا شرط ایښودل شوی و چې شامي لښکرې به د دې پابندي کوي چې په کلا کې لوټمار نه کوي. شامي سرداره، ستا اند څه ډول دی؟ صلاح الدین ورته په نرمۍ سره وویل: د څه په اړه عامره؟ ته ولې دومره اندېښمن یې؟ د امیر په زړه کې پټې خبرې یوه د باندې راوتله او بیا یې وویل: شامي سرداره، دا خو د اندېښنې خبره ده. زه د 10 کالو راهیسې د ملک شادر سره یو ځای اوسم، خو هغه هیڅکله هم د چا سره ریښتونې دوستي نه ده کړې. دلته په قاهره کې د وروجان بهترین دوست سعید السعدا و. کله چې ملک شادر قاهرې ته د لومړي ځل لپاره راغلی و نو د هماغه په کور کې میشت و. په هغه د دورغم له اړخه تر ټولو ستر الزام و. هغه الزام د وروجان سره دوستی وه. اوس خو که څه هم هغه نشته، خو د هغه کوچني ورونه چې په سختۍ سره د قاهرې نه تښتېدلي وو 3 ورځې مخته د وروجان سره د کتلو لپاره راغلي وو. د هغوی حالات ډیر خراب وو. ورور ته پکار و چې د هغوی سره مرسته وکړي، خو ورور ورسره هیڅ ونه کړل او ورته وویل چې 1-2 میاشتې وروسته راشي. خو بلې درنو اوریدونکو د امیر د خبرو د خلاصېدو وروسته صلاح الدین ورته وویل: پرېږده عامره، هغه ما ته هم همداسې ځواب راکړی، خو لږ څه په لفافه کې. صلاح الدین داسې خبرې کولې لکه هېڅ اندېښنه چې نه وي. عامره، زموږ سپه سالار ملک شادر ته د 2یم ځل لپاره خپل هرکاره ورولېږه او هغه ته یې یاده کړې ده چې په دمشق کې د زباني تړون لاندې ملک شادر باید د جنگ ټول تاوان ورکړي او بیا هغه شرط پوره کړل شي چې د هغې له مخې شامي سلطان نورالدین زنګي ته د مصر د محصولاتو یو برخه ورکول کیږي. تا ته معلومه ده چې هغه څه ځواب ورکړی دی؟ لومړی خو یې هرکاره ته دا خبره وکړه چې هغه د دې لپاره رقم او د راټولېدو وروسته به یې ادا کړي. بیا یې ځواب ورکړ چې د هغه سره هیڅ نشته، په مصري خزانه کې یو بوټی هم نشته. تا چې کومه خبره کړې ده د هغې څخه زموږ د شک تصدیق کیږي، خو ما ته سپه سالار امیر حکم کړی دی چې زه به په دې اړه د ملک شادر سره خبره وکړم او بیا وروسته خپل سالار په جریان کې کړم. امیر ترې په دلچسپۍ سره وپوښتل: تا د هغه سره په دې اړه خبرې کړې دي؟ صلاح الدین ورته ځواب ورکړ: هو امیره، پرون شپه مې ورسره کتلې دي، ما ته هم د انتظار کولو ویلي دي. تا ښه وکړل چې ما ته دې وویلې، او که نه زه به د هغه په دوکه کې لوېدلی وم. امیر ورته وویل: بیا نو تاسو څه کوئ صلاح الدینه؟ څه به کوو امیر جانه؟ زه به سپه سالار ته په څرګندو ټکو وایم چې غوړ په نیغو ګوتو نه راویستل کېږي، باید بله کومه داسې لاره خپله کړل شي چې دا هر څه وصول کړل شي. د دې خبرې نه دا معلومېده چې صلاح الدین په امیر باندې څومره باور درلود. ته به د خپل ځان لپاره څه کوې؟ صلاح الدین په تعجب سره وپوښتل: د خپل ځان لپاره زه پوه نه شم امیره. امیر په ډیره څرګنده توګه په خپل اوخي صدر اعظم باندې تنقید وکړ او ویل: زما مقصد دا ده چې په همدې توګه د یو دښمن په کور کې اوسېدل به ستا لپاره مناسب نه وي.
هو بلې درنو اوریدونکو صلاح الدین ورته وویل وروره ته ولې زموږ په اړه دومره اندېښمنې د جنګ په میدان کې ولاړ سپاهي ته دا مه وایه چې هوښیار اوسه ځکه هغه د جنګ په میدان کې ولاړ دی. هماغه وخت چې ما ته د ملک شادر سره کلا ته د راتلو حکم کړی و د هماغه وخت راهیسې ما خپل ځان د جنګ په میدان کې ولاړ تصور کړی دی. زما پان چې ته به هم زما سره په دې اړه متفق یې چې د ملک شادر په څیر د یو انسان سره دې کلا ته د 500 سپرو سره راتلل د جنگ د میدان په هیڅ صورت کې نه وي. په دې لړ کې باید دا هم ووایم چې یوازې زه د جنگ په میدان کې نه یم بلکې زما ټول دغه ملګري هر وخت خپل ځانونه د جنگ په ډګر کې ګڼي او تل د تیارسۍ په حالات کې اوسي. شامي سرداره ته څومره د تجربې خبرې کوي؟ عامر تا یقین نه کېده. بیا یې وویل ما اورېدلی دي چې د بلیس جنگ ستاسې د ژوندانه لومړی تجربه وه په داسې حال کې چې ستا د کړنو نه معلومېده چې په تا کې د یوه ډېر پوه او تجربه کار سردار ټولې وړتیاوې موجودې دي. صلاح الدین ورته خندونی شو او ویل زما خبره پرېږده عامره، تاسو د یوه ډېر خطرناک انسان سره مخ کېدونکي یاستئ. تاسو باید تل هوښیاره اوسئ. یوه خبره بله هم درته کوم چې که چیرې ستا د وروجان سره کوم توافق ونه کړل شي او یا ته د قاهرې پرېښودلو ته تیار وې نو له ما سره راځه. زما په اند چې په تا کې د سپاهیتوب جذبه ډېره زیاته ده. ته یو بریالی انسان جوړېدی شي او هر چیرې خپل ژوند په ښه توګه ترسره کولی شي. هو بلې درنو اوریدونکو عامر په حیرانتیا سره څو لمحې صلاح الدین ته وکتل. بیا یې وویل شامي سرداره زما ارزو ده چې ستا تر څنګ اوسم او خپل ژوند هماغسې را جوړ کړم خو دا هر څه د حالاتو پورې اړوند دي. په هر صورت د حالاتو په کتلو سره به ستا د وړاندیز څخه هرومرو ګټه واخلم خو زمانه څوک ارام ته نه پرېږدي. د عامر د قتلو نه وروسته صلاح الدین ته د سپه سالار اسدالدین شیرکو له اړخه پټ پیغام راورسېد چې کلا پرېږدئ او سم د لاسه لښکرګاه ته راشئ. د اسدالدین شیرکو لښکر لا تر اوسه هم هملته په فسطاط کې پروت و. صلاح الدین دغه پټ پیغام خپلو عسکرو ته په پټه ورساوه ځکه د هغه عسکر به هم تل تیار ولاړو. د خپل سردار د اطلاع سره سم هغوی په ډېره رازدارۍ سره خپل اسونه زین کړل او د سترګو په رپ سره په اسونو سپاره شول او په یوه ترپ سره د کلا څخه ووتل. صلاح الدین د ټولو په آخر کې د دروازې څخه ووت. په میدان کې د لږ واټن د وهلو نه وروسته صلاح الدین خپل اس تم کړ او را وګرځېد او د مرکزي دروازې په لورې وکتل. دروازه د نیمایي څخه نه ډېره بنده شوې وه او بیرون منتظر خلکو یو بل ټیل واهه او د ننه ننوتلو هڅې کولې. دا د صلاح الدین کبانو چې هغه خپل ملګري د تورې د ویستلو پرته د کلا نه وویستل. که چیرې خدای مه کړه دروازه تړل شوې وای نو بیا به هم د صلاح الدین او د هغه د ملګرو وتل ستونزمن و ځکه دوی د شامي لښکر منتخب او ازمایښت شوي سپاره وو. د دې ډلې هر سپور لږ تر لږه د 500 کسانو توان درلود په داسې حال کې چې د مرکزي دروازې د ساتونکو شمیره هم د 200 په شاوخوا کې وه. په دې ډله کې 15 شامي عسکر هم وو ترڅو د خپل ملګرو د پیژندلو کار په اسانۍ سره ترسره کړی شي. دا کسان هم صلاح الدین هملته ټاکلي وو. د صلاح الدین د نیولو مصري پلان ناکام شوی وو. ملک شادر په ډېرې چالاکۍ سره سردار شیرکو د قاهرې ښار ته د راتلو څخه منع کړی وو او د 500 کسانو سره د صلاح الدین هلته په کلا کې پاتې کېدل د ملک شادر لپاره دومره ستونزمنه خبره نه وه. په دارالوزارت باندې د ولکې کولو سمدستي وروسته ملک شادر د خپل ځان د استحکام لپاره لاس و پښې وهل او د خپل محسن نه مخ ګرځول پیل کړي وو. لومړی د جنګي مصارفو د ورکولو څخه انکار وکړ. بیا یې د مصر نه د اسدالدین شیرکو د ویستلو لپاره ډول وواهه خو شیرکو د هغه د ټولو کړنو او مکرونو څخه غافل نه و خو هغه اراده درلوده چې که چیرې د وینې د تویولو پرته ملک شادر په سمه لار روان شي نو ډېر ښه به وي
او کنه هغه به د تړون د شرایطو د پوره کولو پرته هیڅکله هم د بیرته تللو لپاره تیار نشي. لومړی به یې په اونۍ کې یو ځل ملک شادر ته د شرایطو د پوره کولو په اړه خبر ورکاوه، خو بیا به یې هره ورځ د ملک شادر دربار ته خپل هر کاره ورلیږه. د شریعت غږ راډیو درنو اوریدونکو، دا وه د سلطان نورالدین محمود زنګي د داستان یا ناول 49مه برخه. دا چې په راتلونکي 50مه برخه کې به بیا له کومو پیښو او موضوعاتو سره مخ کیږو. اسدالدین شیرکو به د ملک شادر څخه په خپل تړون کې چې کوم موارد ذکر شوي دي هغه به د ملک شادر څخه په کوم ډول او څرنګه ترلاسه کوي، دا او دې ته ورته پوښتنې به په راتلونکي برخه کې ځواب شي. په همدې ځای درنه زه عمران الدین نیکمل اجازه غواړم. تاسو چې هر چیرته استئ خوشحاله او سوکاله ژوند ولرئ. الله مو مل ښه وختونه ولرئ.